پوهان وایي چې سیاست دایمي دوست او دایمي دښمن نه لري. د اوکراین په سر د متحده ایالاتو او د روسیې ترمنځ د تازه خبرو اترو د پیل کېدو دغه خبره یو ځل بیا رښتونې ثابته کړه. له 3 کلونو جګړو، رانیو او وژنو وروسته د امریکا متحده ایالاتو د نوي حکومت په راتګ سره اعلان وکړ چې د اوکراین موضوع به د روسیې سره د دوی د لومړیو کاري ورځو په سر کې ځای ولري. همدا و چې د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر او همدا ډول د روسیې بهرنیو چارو وزیر د سعودي عربستان په ریاض کې د فبروري په 13 نیټه سره ناسته وکړله. البته دغه ناسته د بندو دروازو تر سره شوله او په دې کې هوکړه وشوه چې دواړه لوري به د اوکراین د سولې د مذاکراتو لپاره لوړپوړي مذاکراتي ټیمونه ګماري. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر په څرګندونو کې ویلي چې دغه خبرې مثبتې وي. بل لوري د روسیې د بهرنیو چارو وزیر هم هیلهمندي ښودلې ده، خو بل لوري ګوته یې څنډلې چې دغه خبرو په لړ کې به د ناټو په تړون کې د اوکراین د شاملېدو په اړه خبرې اترې نه کیږي. دغه خبرو اترو که یو لوري د اوکراین د سولې په اړه هیلهمندي پیدا کړې ده، بل لوري د اروپایي ټولنې او پخپله د اوکراین د حکومت اندېښنې هم راپارولې دي. د اوکراین ولسمشر په خپلو خبرو کې ویلي دي چې د سولې په خبرو اترو کې باید له تېروتنو ډډه وشي. د اوکراین په اړه د امریکا د متحده ایالاتو او د روسیې ترمنځ د خبرو اترو په درشل کې د اروپایي ټولنې د اندېښنو تمرکز د سولې له خبرو اترو وروسته د سوله ساتي ځواکونو په میشت کېدو او همدا ډول په دغه خبرو اترو کې د اروپایي ټولنې د ورګډېدو خبره هم یاده شوې ده. د اوکراین پر سر د متحده ایالاتو او د روسیې دغه خبرې د اوکراین موضوع د افغانستان د مسلې سره دلته نږدې کوي چې هغه مهال هم کله د افغانستان د سولې په اړه خبرې اترې کېدلې، د متحده ایالاتو او د طالبانو ترمنځ دغه خبرې روانې وي او د جمهوریت په استازولۍ دغه وخت حکومت غوښتنه کوله چې باید د جمهوریت استازولي په دې خبرو کې وي. اوس هم د اوکراین حکومت همدا غوښتنه تکراروي. ولې ولیدلی شي چې د اوکراین د سولې موضوع په څه تمامیږي.